به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا عزیزانو چې کوم باس تاسو په مخ کې شروع ده یو سړی مان تپوس کو چې دا انعمت علیہم دید پارا قرآن کے سے دلیل شتا تا چدا یو کالنا دا بیان شروع کرے دے چھے دا اللہ نا دا اغا خلق لار غواڑی چکم خلق باندے اللہ انعام کرے نو اللہ چکم خلق باندے انعام کرے دے دے دا پارا قرآن کس دلیل شتا چا کم خلق دے نو ما ورتوی چھے جمعی پورز بیوئے ما کے دیشی چھے نور و خلق و تمدہ اشتبائی ذکر چھے اہدن السراط المستقیم کی اللہ تا درخواست دے دا ہدایت اس یا اللہ منگا پسملار روان کا دا چاپلار صراط الذین انعمت علیہم داغا خلق لار چتا پہ انعام کرے دے و میرا بانی دی پہ کرے غیر المغلوب علیہم والدوالین نداغا خلق لار چتا پہ غضب کرے اس دیزے کی دا تفصیل نیشتا چھے انعمت علیہم کم خلق دے اللہ پاک چھے پچا بانے انعام و مہربانی کری دا دا کم خلق دے دے الفاظوں کی دا تفصیل نیشتا دے مقام کی دا یا خبر یاد لرئی چھے القرآن یفسرو بعضہو بعضن قرآن کریم چھے دے آغا بعضی الفاظ داغی دا بعضی تفسیر دے یو مشکل لفظ چھے قرآن کی چر تراغ لی نو آلتا داغی بلزے کی تفسیر شوی لکا قرآن کے راضی چھے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ اے ایمان والاو دا اللہ نویرے گئی حق تقاتہ دمرا ویرے گئی چھ سمرا دا غند یرے دو حق دے پا
اس دل تک اتا سو سو چکی دا اللہ چی سمرا شان دے و سمرا لوی والے دے و سمرا زور دے و سمرا قوت دے و سمرا طاقت دے نو اللہ وی زما دا لوی والی زما دا زور زما دا طاقت زما دا شان زما دا قہر مطابق او یری گی حق تقاته دا منا چه سمر دا غنه دی یری حق دے دمرا او یری گی او سمر چه دا غنه دی یری حق دے دمرا زمون طاقت شتا ستا سوشتا دا غنه چه سمر زور دے دمرا یرا کپتا راشی تخوب بلکل ایرچ او اللہ وی چنا دمرا بیری گی چه سمر زمانہ دی یری حق نو دے آیات کی ابہام دے بھائی سمرا چ داغنا دے یار حق دے دمرا زما زور چرتا دے دمرا زما طاقت چرتا دے اس دے آیات تفسیر اللہ کرے چ زما سمرا شان دے دمرا تالا ما دے یاری قوت نے لے در کرے دمرا تیاری دے نہیں سی بالکل ہیرا بش فتق اللہ مستطعت دا اللہ نو یری گی دمرا مستطعتم چی سمرا ستاسو طاقت تے سمرا دی طاقت و قوت تے دمرا یری گی نو عرض میں دا کولو چی قرآن کریم دا بازی تفسیر دے اس انعمت علیہم اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم داغ خلق لار چی پچاتا انعام کرے دے نو انعمت علیہم دا پارا پا قرآن کس دلیل شتا اغا دلیل وار چی انعم اللہ عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ما نه يريدون كي خلق زما دوستان دا كم خلق دي انعم الله چې پچا الله انعام کړي دا كم خلق دي انعمت علیہم کم خلق دے نو اللہ فرمائی من النبیین انبیان دی اول نمبر والصدیقین او صدیقین دی دویم نمبر والشہداء شہداء دی چی کم خلق دا اللہ پلار کے سرون قربان کی والصالحین او نیکان خلق دا انعمت علی زکا دا سلور وارا ڈلی چی دا دوی کار نشتا سیوا دا دینا چاول دا خپل نفس او دا ذان اصلاح کرے دا او اغین رستو بیا دا نور خلقو دا اصلاح کولو کوشش کرو کرے اول ذان ٹک کرے دا او دا ذان ٹک کولو نا بعد بیا دلی ونو پشان در پا نورو پسی گرزی دلی دے چی دا ما کم الار اختیار کری چی دا غلار دویم راشای ایو بزرگوی چی علم راشی تماشاو کئی زما دا محبوب راشی دازه چه پچامینیم لک خویو گو رئی کن
قرآن کی یو سورت دے سورت یوسف ورته وی سورت پدی کی دے یوسف علیہ السلام قصہ دا لویا قصہ دا اخپل غرضی ٹکی دے پارا در تب کیا مطلبی او ٹکے وی یوسف علیہ السلام چی مصر تا لاڑو بیا عزیز مصر پا بایا واغستو خرسے دو پا منڈائی کیا کورتے بوتلو او دا عزیز مصر جو وزیر اعظم و بادشاہ و دا غا خزا پی مین اشنا اس مین اولی شو زکا چی یوسف علیہ السلام خستاو سمرا خستاو پٹولا دنیا کے سل درجے حسن سل درجے پس سل درجوں کے 90 درجے حسن یواز دے بی بی ہوا لس پاتش پر لسو کے 9 درجے دے یوسف علیہ السلام زان لا او یوا حصہ بیا ٹولی دنیا تا تقسیم شوی دا مونگا و تاسو پا یوا حصہ کرا گئے سوکرا کے لکھ خدی و سوکرا کے زلیخا چی پہ میں نشوا دا سے میں نشوا چی بالکل لیوانے شو دا مصر خزو پراپیگنڈا اکڑا چه زلیخا دا بادشاہ خزا دا و پخپل غلام مینہ دا پخپل مرئی مینہ دا زلیخی تا مور ہوئی چه بچی ازو خود او شرم علم تا پخپل غلام مینہ نو اغا الفاظ و ترجمہ او بزرگ کرے دا چه زلیخی مور تا ہوئی چی زلیخی وی موری مکرمات دا خبر نوری زلیخی وی موری مکرمات دا خبر نوری زلی وڑی دی لما تشم گوگل دی ما تا دا خبر مکرم ما زلنیشتا دننن ستا خبره به تسلیمی چوک منی بیل چوک وی ده مصر ده طول جینکو پراپیگنڈا شو رو کرده ده چه زلیخا پخپل غلام مینه ویل ده رفت قرآن دا قسم کرده زلیخی رو اٹھای اکراو ده مصر طول جینکای رو گفته چراوی گفته رو اٹھای پی اخرولا او بیائی والا چڑی او مالٹی پلاس کے ورکے او دغا ٹیم کی زلیخی خپلو نوکرانو تاوی چی دا یوسف علیہ السلام حمام تبوزی چی دے غسلو کی او خی صفا جامع واچی او بیائی پا دی مجلس راولی داس حمام کی جوڑ کو رائے وست اس یوسف زنگاونو خدا دے رہا تھا جنت کے اوخینو دنیا کے خود گرانا چرائے وستو دی جنکو مالٹے او چڑے پلاس کی نیولی دی چرائے وستو مجلس طرح درنا کو زلیخی ویلا غدا دے چازہ پی میں نے چی دی جنکو ارتدا سے اکتا نو اللہ پا قرآن کی وئی چھ فقطعنا ایدیہن اٹولی جنکو دا مالٹو پزیخ پلی گوتے غسکڑے
لاسونه غوس او پزان پوی نش زلیخی ورتوی وسوای آداد بس اجنا کوی چې زمونږ د پلارم توبه ده خداس چلو کا ویلو سره ته علاج خوای چې د ما سره خبري کوي نو اجنا کوي ورته وی چې یو ځل بیا روټای وکړو مونږ راغواړو د راول نو مونږ به درته علاج خوای دا اجنا کو مطلب دا و چې یو ځل بیا راولي چې بیا یو تاسو خیال نو عرض مې داو چې قرآن کریم دا تفسیر دی بعضی د بعضو او انعم الله دین حسینان مراد دی خسته خلق دی مراد دی اس اگر خستہ خلق و تعریف پخپل خدای کرے دے چھے انعم اللہ چوک دی من النبیین و صدیقین و شہدائی و صالح اگر صدیقین بیا چوک دی انبیاء خدا سے صدیقین چوک دی صدیقین اغا خلق دے لکا ابو بکر صدیق طول مال حالے پس سردار کونین باندے قربان کو طول جامع زریب لنگ نو نو د ببر اشاره لنگ والے ہو او چکم زیش لے دلے نو ستن او تار نو نو آئے دا کیکر پازغی اگا سوری بند کری گنڈلی ابو بکر صدیق جبرائیل علیہ السلام راغے نو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام ورتوکتنو ہے اغم د ببر شړې لنګ والے او د کیکر پازغي باندې غسوري ټپکړي هغه سه لنګ جبرائیل هم والے رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې دا ولي و یا رسول الله زما دې د خدای په ذات قسم چې نن د ابوبکر لنګ د خدای دومره خوښ شوی دی چه د خپل خدایی ټولو ملیکو ته حکم کړی چې داسې لنګونه ووهي تاسو خیال صدیقین دې خلقو ته وایي چې د چا د پرتوک په لنګ باندې به اللہ دمر ناس کولو چی در طول خدائی ملیکو تبیوی چنن دا سی لنگو وحی دا لنگ پا مادر خلیک دا اس در ٹوکو خبری خونگی نکا بیا دا خلق پا دی خبرت سدی دا روٹی خلاص پا دبی ندی بالکل قسم پا خدائی دے چی دی قوم تذکری یار واللہ العظیم در نگی چه دی قوم تا زگور ما اور ما دمرا می تیڑا تور دی چه دا دی پاکستان دا نمرا باندی دا بد زناور نبد لی کلا کلا دوی ولی امارا معزز پاکستان امارا محبوب پاکستان پاکستان مو آیا محبوب ہماری محبوب عورتیں زمونگا محبوب خزے زمونگا محبوب جینا کئے پاری می سٹیڈیم کیا لکان سرانگتا چولو والا مونگا محبوب لونا زمونگا خزے دعوی بیاد دے دل ملک بجک تے بلش پواوری دو واموری دو
سپک ارزان شو نه غریبان خدای هم نور دل وگی مړکا تاسو به دې غټانو ته بیا سبا ګډېږي خزه بم ورته ګډېږي لوڼه بم ورته ګډېږي زامن ګانډوان بم ورته ګډېږي بجټ هم واورېدو ارزانې څه شی کو د ښځو لپسټیک سرخی بورډر ناخن پالش د ښځو د میک اپ سامان چې څومره دی هغه ټولو نه کسټم ډیوټي لرې شو ارزان شو هره زړه بم اوس چې دی په مخ باندې اوړم اوړم ګیو جینه یې بخکار که د چا ښځه در کې بدرنګه وي نو دا شی ارزان شو وړی دینے کسٹم ڈیوٹی لری کرا وی سی آر نے لری کرا ٹیلی ویژن نے لری کرا چیسسو نے لری کرا کل ہم دا ڈم توب او دا کنجر توب سامان چے دے اگے ارزان کرو سر باٹی نن چے غریب چٹنی ور تارو کی اور اٹھائے ور سر اخریا پشپاڑس روپے کلو دا بجٹ ہو دا سرمایہ دار و سمر اسباب چی دی دا غین کسٹم ڈیوٹی لرے کا اغای ارزان کرا او دا دے غریبان و نبا واللہ کپری دی چی دوین خز نیا غزت دا قوم دا خبر دا پویا ڈن گیا اور دغا سیکھ کم قوم کی چی عقل و شعور رانش آ قوم خدای نو چتے آ چورس تیری گی لاندی کی گی با چورس تیری گی لاندی کی گی زمونگ دمل قوم کی شعور نراز کم قومونو کی چی شعور راشی اغا اسمان سر خبری کن دی که سڑی توب شتا تا دا دیخ پل قوم سڑی توب ہوگو دلی تا زتلے ہوں پسند چوراسی کی مونگ سر گاڑ سکان ڈرائیوران را سر اندوان سڑی تو بے گورا دا مانزو وقت بچرا گے اندو بلا رہے ہو درولاو یا سکھ ویل بے نماز کٹے بے اوٹل تب چودری دو چائے میں اسکلو تھا اگر اوٹل تب سکھ ورا گے ڈرائیور یا اگر گارڈ والا ویل بھائی یہ ہمارے مجمان ہے اچھی چائے پلاؤ کہ ناراض نہ ہو جائے دائے دا پولیس اخلاق سکان و ہندو ماں چکی کم زیب چودری دو چرتا زیبم کا تو ویل بھائی آپ آرام سے ہم ادھر بیٹھ جائیں اطمینان ما سره ملګری وو امبرسر کې د سیکانو هغه دربار ته لاړه پوښتنې ترې وکړې چې هغه سیکانو ستاسو کوم قسم قدر او عزت کړی دلته خو ته جومات ته ورشه جومات سکانو والا شربتونا پیش کر جماعت لورش چی ملا سے بو گئے ما تا غلختے ہو گورا چی در پسیرا وائل دستا سو خلق
کریکٹر دے او داستاسو کردار نن اغا ہندوستان دے چی پا دنیا حاوی دے تا سر یوزے ازاد شوئے